أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. سورہ زخرف ہم مکی سورت تے ترتیبان دری چلیخ نزولان درش پیتم ترتیب و نزول دار کی پست سورت شورا نہ دے زخرف سروزا رتائی پینز چلیخ آیات کی کمزی تچی تلاوت اور رسید مال توی و زخرفا دا شین با علماء دا سرون پیدا کری وے نپدے مناسبت دیتا سورت زخرف وی تسمیہ دا کل بیسم الجز دعوت دی سورت دا تمی شبے جواب دے چی دا منگل سفارش گئی نا اللہ فرمائی چی دا زور سفارش و لنشی کہولے شپاگا تہم آیات کی دی شبے جواب دے ولا یملک الذین یدعون من دونه شفاء واقدار ندیا کسان چیدی بلی سوا دا اللہ ند سفارش الا من شہد بالحق مگر آغا سوچ گواہی پا حق کری وغا پوئی گی دا اللہ پا اجازہ با آغا سفارش گئی دا زور سفارشونا نشی قبلے دے ربطونا و مناسبتونا یا ربط دادے چی دا دوڑ سر کے لفظ دا حامیم را غلے دیم ربط دادے دوڑ سر سر کے ترغیب الالقرآن را غلے در امرا بدا دے چی دا نزولن رست دا غا صورت نو نو ترتیبن ام رست دا غا نشن سلورم مخ کی دار صورتونو کی دو شبو جوابو پدے کی دا تمی شبے جواب دے نو متصل پسی راولو یا مخ کی صورت کی ویلی حجتهم دا حضا چی دا دی دلائل چی دی نو دا کمزوری دی دلی بشل و یویش شلو دوش آیاتون کی داغی دلیل ذکر کی چی دی پا گمان پا سراوان دی او اتباع الابا کئی او کمزوری دلائل باولا دلی ذکر کی پا یو اشکی وی شل کے ولو شاعت لو شاعت رحمان ما عبدناهم انہم اللہ یخرسون او بیا دو اشکی وی چه ده دلیل ده چه وجدنا وانا علا اما و انا علا سارهم لمحتدون سن چه مکی سرد دره بابونو نو دا هم دره بابونو تا تقسیم ده اول باب ده پینزه در شمایاتا پوره ده او بیا ده که دیم باب ده وش پیتما پوره ده درم ده آخر سرد پوره ده دے اول باب کے ٹولے نہ خبری دی اول ترغیب الالقرآن دے اول کتاب المبین اوی زجر موریزین دے قرآن لدے اپا نظر بان کو مذکر ایوار استاد سند نصیحت کتاب سبحان پاڑا ولو درین تخفیب دے فالک ناشد منہم بدشا سخ بدماشان میں حلاک کری دی سلورم دلائل دی یو پک اعترافی دے انور اقلی محض دی نام آیاتنا ولئن سالتا ہم من خلق السماوات والارض شدا تو پوستے ہو کہ چاس مانون از مکہ پیدا کری دی دیبا وی اللہ ضرور پویا باچا بے نور دلائلم دی انزم خبر زجرن والار کئی وجعلو له من عباده جزءا چا اللہ لنون ثابت ای زامن ثابت ای او نون زنانا پی تدرتی تاور دو کمزوری پکی یو دا زیوراتو نبغیر خیستانخ کاری بل خبرو که وضاحت نشکاولی بی زجر پا دلیل دا مشرکانو لو شاہ رحمانو معابدناهم داشپا گم خبرا
او داغی اغا دلائل و ازاحت وکم وما خبرش پاگی شایات نا دلیل نقلی و از قال ابراهیم لیابیه و قومیه اتم خبر زجر معرزین دا قرآن لیو درش چه پلیس اڑی با دا قرآن را غلی وی مکم کرمه که ولید ابن مغیره در مالدار ده طائب که علوه ابن مسعود سقفی در مالدار ده جوابونه که اهم یقسمون رحمت ربیک او نهم خبر تزهید من الدنیا ده بیرغبتی کدای رنوه چه خلق و طول پا کپر باندیشی ما با دا کافر و دا پارا پالوهی چتونه دا سپین و دا سرو زرو جول کری وی و زخر و پا دا سرت نمان بیارالو حامیم اللہ خبر ده پا مانا ده ده هر پونو گوا ده دا کتاب واضح بیان انکه و قسم یده دا پارا دا شهادت نو جواب قسم زنه وی محضوب ده انکا لمن المرسلین تا دلگلو شو پیغمبرانو نه سنچ سریاسین کی تیر شویو آیای جواب داده مداری کوئی انا جالناه قرآن عربی منگر زول دا قرآن لستل شوی فجب عربی باندی عربی واضح جب دا نحکمت و لکی دا پارد دی جدا قلن کاروالی دا کتاب پلوح محفوظ کی پمرد کتابنو کی لدینا زمن پا دربار کی لعلیون حکیم علی مانا دی اوچات مرتبه والا او حکیم دی حکمت والا نو علت دی اوچات مرتبه دا ایائی مطلب دا دی چه پلوح محفوظ کی ملداد دو نمون اور کڑی شوی دی مولانا حسین علی وی لعلیون او حکیم افا نظر بزجر وارا استاسون نصیحت سبحان پارا ولسا دا مفول مطلق من غیر لفظیهی ده افا نظر بانکم الزکرا زربان ایخ پل کتاب تاسون وارا وح بندکو دا دی وجنا چه تاسو قوم زیتی کون کی وینا من بخ پل وح جاری ساتو شاد القادر رحمه اللہ وی چه من دس نکو چه وح بندکو دیو جنا چه تاسو خبر نما نئی نمانگ دی خپلا واحی بنده کن من خپلا واحی نبنده ایس سبب سی که تم نہیں مانی کیا بیجنا مقوب کریں گی ہم حکم کا من دی حکم لے گلب بند کن نا کما نیو کن نا دیرم لے گلی دی دیو جنا چه ایوی قوم زیتی کون کی دیر پیغمبرانم لے گلی نبیان پا مکانو کی تخویم نرازی دی تحیسی او نبی مگر پاغا پسی ٹوخی کون کی دی و دی که تسلیم شو نبی علیہ السلام لا نحالا کنیم دی سخت دینا پا حملا کی ترشوی دی حالات تا پخوانو ولی سال تا هم اول اعترافی دلیل دی بی عقلی محض تا مکی منگ بار بار ویلیو که تا پوستی وکی دینا چا پیدا کری اسمانو نازمکا بر آسمانونا کت از مکان نخام خایقینان وی پیدا کری دی اللہ زرور پویا باچا اغازار چه گرزولی تاصل را از مکان مادن بستران او گرزولی تاصل را پده کسو بلان لاری دفار دده چه هدایت قبول کئی واللزی دا بل دلیل دی اغازار چه را ورائی دبرنو با پانداسا را ٹکو پدے اور را پرتکو پدے خاروچ نسبات تا قیمت بطوری مثال کئی سنچ دا شڑ از مکن تیغی را اوباسی نو دا غرنگ تاسو برا استلے شئی بل دلیل آغا ذات چه پیدا کری جوڑے ٹولے گرزولی تاسو لا فلک تا کشتون والا نام دا ڈنگرانو نا ما آغا تر کبون چه تاسو پی سر لکاوئی چه برابر شئی پشا دا دغا سر لئی یاد بے یاد که نعمت در اخپل کل چه برابر شئی پدی اویا وی دا دا سر لئی دعا سبحان اللذی پاکی دا اللہ ذات لا سخر لنا آزا چه تابی کڑی منگ لدا نیو منگ دیل را مقلینین تابی کون کی او منگ یقینان را قلتا لمن قلبون خامخا واپس کی گوبا نداد صلی دعا دا روح المانی پا کیوئی چه اشاره دا سر دل دا خطره نخالی ندی نسره دا پا کی دا یاد دا اللہ نا نغاپی لکی گی
اکلیل کی سیوتی لکلی دی چه کلا کشتی تا سرلی تا خیجی نو دا دعا باوی ہوئی پده که اغا مراکبم داخل دی چه ار قسم سرلی چی دی نا پده که داخلی دی زکا دا طول دا پیدایش دا اللہ ندی سنا دا عباد و لب که داخلا نی احکام القرآن دا متشفی سے نو پا طول که کجاز دے سبحان اللذی ساخر ناحازا تو موٹرز کوٹر گاڑے دے سبحان اللذی ساخر ناحازا آدارنگی کریل دے که بس دے فلنچ کوچ دے نو دا موتی سے احکام القرآن دا عربی و تفسیر دے آغا کی لکلی چی دا دا طول و دعا دا جاز کم چی کل سفر کئی نو پولیس پی کر دے و قاری آوازی ٹیپ کڑی سبحان اللذی ساخر لنا حازا وما کننا له مقرینین و اینا الی ربنا لمن قلبون و جاز بیدا سپاسی دا سرلی تقریبا گن عذاب دی تقریبا و عذابی دی چی دا سرلی وی کل چی سوک پا سرلی باندی سور شی نو دا دعا بوی سبحان اللذی بیا بدریز لوی الحمدللہ بیا بدریز لوی اللہ اکبر او بیا بیوز لوی سبحانک اینی ظلمت نفسی فاغفر لی فإنه لا یغفر الذنوب الا انت افضل التراجم یا سبحان اللذی دعا الحمدللہ چی پسیٹ کینی او چو خود اللہ اکبر دریشو او بیا سبحانک اینی ظلمت نفسی ظلمن فاغفر لی فإنه ان سبحانک انی ظلمت نفسی فاغفرلی فإنه لا یغفر الذنوب الا انت دارنگی ذالک رحم الله وجو په نقل راضی چاکل خود نو بسم الله ویلا چې برابر شو په سید نو الحمدلله ویلا فصلی باندې چې کیناس او په اخر کې به لګو خاندل اسمان ترته او قتل کلمہ پیغمبر لیدل چې د غسی اعمال کړو او بیا وی اللہ خوشاله شي چې ګور بنده زما او رب اغفر لي دا پویږي چې زمانه غیر بل سو گناهونه بخلې نشي دا سو ادب شو یو دا دې چې خیخ په سړې مخ کې کیدلې خو نه د ذکر او دو خطو په وخت کې بسم الله چې کلا اوخد الله اکبر درزل یوزل بیا چې په سید کې ناست الحمدلله دریشو اویا لگ اسمان توکتی اگوری مسکیشی چلور شیو اویا سبحان اللذی سخر لنا حازا داوی ندا پینزشلو اویا پک داموی چه سبحان کینی ظلمت نفسی پاکفلی ندا پکش پاک شلو نو تقریبا دا شپاگو عذاب دیده دی خیخ پا مخکی کا بسم اللہ ہوئے و اللہ اکبر ہوئے و الحمدللہ ہوئے و لا الہ او دا دغوی سبحان اللذی سخر لنا حازا او دارنگی سبحان کینی ظلمت نفسی او لگ اسمان تاو گرو مسکیشا تو تقریبا داو عذاب شده دی چه دا عذاب انسان دا سرلی پور کی دا نچی چپ اخبار تا مخ کی کی تو که اس خویلہ گاڑی دیسی جوڑ کری دی چپ چپ اخبار خیجی سعودی کی افغانستان کی پخی طرف دی سا حالتا چکل دا افغانستان ناو پاستا او خی جنال تے بورڈ لگاولے او زخدیرہ مدوس نینتلے او بورڈ لگاولے او خیل آسونی سا نالتا بے پخی طرف روانی اسلامی ملکونی کی سعودی کی نورو کی دیولا دلتا چاپ طرف جوڑ کرے دی پا گاڑی با پا چاپ طرف بے او دریور غریب چور خی جم چاپ اخپا با مخی کئی زکا لارے ورطا دا چاپای زمان خود نورو پار خشتا و دریور غریب دی سنت نا محروم ہے دا داد دیده دی دا بغی و ما کننا لہو مقرینین منگ راق پلتا خام خوا پس کی دون کیون زواجر دی گرزولی اللہ لا دا بندگان دا اللہ نا جز ان جز جز ویلے کی گینے اولاد نونا ولا ثابتی زامن ولا ثابتی یقینن انسان خام خانا شکر مبین کارا اینی سی داغنا چی پیدا کری اللہ نونا او تاسی غرا کری وی پا زامنو کل چی خبر ورکشی او دی تا پاگا چی بیانی میروبان با چالا پا مثال کی زولا گرزی مخدد تکتور او داڑا کی دو غسینا سرینہ الاتاون کیم تیر شیو
ځان لور نس زی ثابت او الله لور او دا عرب دا دستورو چې چا ورته ویل چې لور دی اوشوا نو کور ته و نه راته فزاب شراح دهم بما ضربا نهل کی ترشی و یمسکو علاهون چې دا ماشوم به اوس په ذلت ساتي هم یدو سهو پی تراب که جانده به په خاورو کې خخایی خازین دلی دیوی کزی اشار را نقل کری لور شوی و نپلا خاون دی کور ته نه راته مال ابی حمزه لا یاتینا یزلو پی البیت اللذی یلینا غزبان اللہ تلینا لیدل بنینا لیس لنا من امرنا ماشینا و اینما ناخذ ما اعطینا حکمت ربی ذی اقتدار فینا دا خاون نمی ابو حمزه چه ابو حمزه اس کور تا نرازی و پا دی غصه دی چه منگو لزامن نراولو و دا غصه منگ اختیار نده چه اللہ سنگا نون را کئی که زامن را کئی دا حکمت تراب دی زیق تدارین چه خواهد دا قدرت تی پینا پا منکی بیا زنانو کی فطرتی تا اور دو کم زوری دی یا چه گانا زیورات نیا چیلی چن استرگی نی کڑی او دنداسا نکریز استعمال کڑی نی ناسی بلا گئی او کسری دا شئی نی استعمال کرن نبیا نرخزی بیا با دیخکاری دیم سڑے پا خبرو که داڑای زنانو خپل مرام پل مقصد پورا نسی واضحا کولی او که تاس دا گلوکاری و نتاقوی و اینا دا سڑی اوخ لاغد کزی توب نو او تی دی آره نغا شاز نادر دی قرآن وی چی آوا من آوا جعلو من اگر زی آغا سوک چی پالا لکی گی پا گانا کی او آغا پا خبرو که غیر و موبین نئی وزاعت کون کی و دا دو نقصان پا کی او دی آغا لالا ثابتی لکه وما الحل الا زینة من نقیصة یتمم من حسن ذا الحسن قصیرا وی گانا چی دا نو دا دا نقصان دا خواست دا وجنا دا زنانا خواست کم دی دا نارینا زیاد دی نو دا وجنا گانا و زیورات آغا استعمال ای گرزای اللہ لاغا چی پاللے کی گی پا گانو کی او دا پا خبرو کی غیر و مبین نئی وضاحت کون کی پل مصد موازی حق کولے نشی کرزولی دی ملائک آغا چه بندگان در رحمان باچا دی ایناسا جنکی نو دی حاضرو چه حال داده ملائک نو نر دی او نخز دی اشهدو اے دی حاضر شوی دی خلق هم پیداشت دی تا زرد چو بلی کلیشی گواهی دی او دی نبت پوست کولیشی رد دلائلو دو مشرکانو وای دی که رضا شد اللہ من بد دی عبادت نوے کڑے نی دی لرا پدے باندی بین علم سپویا ان هم ندی دی لا اخرسون مگرات کالیان اما تینا هم اے ورکڑے می دی دی تا کتابن کتاب مخی دی دینا ندی پدے منگولی لگوان کی دی بلکی وای من مندلی دی پلاران پل علاو ما پیو دین او من داغی پا نشق دا محتدون لارا مندن کیو دا دا مشرکان زول دلیل دی چه من پا زڑا پسی زو دا قرنگی من ندی رالی گلی مخکستانا پا یو کلی کی روان که مگر ویل با مالدارانو دا دی چه من مندلی دی پلاران پل پا یو دین و اینا لاساری محتدون او من دا دی پا نقش دام لارا مندن کیو قال پیغمبر بورتے لگر کرالیم تاستف دیر ہدایتانا چی من دلین دی پدے پلاران قل ندی بل من پا چی تاستف پیلی گلی شوی وی بیہی پاغا کپر کون کی انتقام واسدے ننو گورا سرنگو انجام دے تقزیب کون کو را اوم خبر دا دلیل عقلی دی نقلی دی ابراہیم علیہ السلامنا کلا مخی دیویل چی من کو مشرانو پسیزو نو جواب را لو مشر دا عرب و دا عجم خو ابراہیم علیہ السلام نو پا پس والی نزی کلا چیل ابراہیم علیہ السلام پلا رو قوم تا دا خبر مخ کی مریم کی انعام کی او انبیاء کی گن سورتون کی ذکر شیوا من بیزار او دا غنا چتا سے عبادت کوئی دا برا لفظ دا اسمی جنس تے مفرد جمی ٹولو لرشا ملی گی دا غنا چه تاس عبادت کوئی الا استثناء من قطع دا لیکن آغا ذات چیزی پیدا کرے ما تولا روخی و جعلها اگر زولا دی کلمی لارا چه دا کم باندی خلوخ و زولا کلمه دا توحید چی ننی برا آمنگا بیزاریو دی اگر زولا کلمه باقی پی عقبی پا نسل خپل کی پا
خپلو بچو ته پریښوده د پاره د دې چې دیم را پشي د توحید او د الله دین ته. بل متا تو نه په مور کړی دی موجوده او پلارانو له تر دې چرال ورته حق رسول مبین کله چرال ورته حق دا جاد دی موږ په دې کفر کون کیو زجر مریضینو د قرآن لا تمه خبره ولی وای دی ولی نرازیری کی دا قرآن علا رجولین عظیمین عظیمی صفت تیرستو پا یو سڑی لی دا دو کلونا دا جاہلانو دی و مالدار تلی سڑے وی مکہ کی مغیرہ ابن ولید ابن مغیرہ دیر لی مالدار او پا طائب کی عروہ ابن مسعود سقفی اگر دیر مالدار او محمد رسول اللہ جس سڑے دی دا تا قرآن سنگ ور کرشو کدا دا اللہ کتاب وی ندا با لی سلو لور کرشو جواب اہم ایدی تقسیمی رحمت تراستا منگ تقسیم کرے پا میند دی کی معیشت اہم زریاد گزران دی پا جون دنیای کی اللہ زرید گزران تقسیمی کری ہیچرے او بیال ملو اقامی میٹن پا دے ندے شوے چی فلانے دی دا کار کئی فلانے دی دا ہر سڑی دے او مشغلے سر محبت پیدا شوے سوک زراعت کئی سوک تجارت کئی سوک ملازمت کئی اوے سوک لوہاری کئی سوک نجاری کئی سوک کلالی کئی سوک نائی توب کئی او سوک میوہ خرچے سوک رختون خرچے سوک کرانا او سوک ڈاکتری کئی مدا اللہ رب العزت تا ارچا پا ذہن کی دا چلی وی دا تقسیم والا ما کرے من تقسیم کری دی زریاد گزران دی پا میند دی کی بیان اہم پا میند دی کی معیشتا ہم زریاد گزران دی پا جون دنائی کی اکر تکریم دی بازی دا پاس دا بازو نا پا درجو کی چالا دیر مالا چالا لگا نو مساوات نئی شوسلیزم نئی چونی سی بازی دی باز نور لرا سخری یا خدمتگاران شیخ الہن مانا کری بولانا عثمانی موی خدمتگاران یس کرو باز هم بازن پیل عمال چی یو بل تا محتاج دی چی مزدور کی دا یو دی بل لرا پا عملونو کی اما تاستویلی دو سر انعام پا ختمی دو چی دو دنیا طول نظام اللہ پا احتیاج باندی پیدا کرده دی نو که دزگر دی واغا طول لرگی تو گی تو تیونی زان تا ہوئی پا غیر لوحار تا مختاج کرده دی او اغا چی دی چی کلی تخز پس شی اولا تیره کئی باٹ والا دارنگی که لوحار چی دی دا اغا دا پل لاس که امار شی نو نجار و دزگر تا مختاج دی نو دا غرنگ دی دنیا نظام دی که یو امام دی اغا مقتدیانو تا محتاج دی چالتالو کی جمع بچالا کر او که مقتدیان دی نو اغا امام تا محتاج دی چی سلامی جار باسلے نی دا منز نپلارم وطلے نشی که یو صدر مملکتی نو اغا فوج تا محتاج کرد ولی که طول فوج بغاوتو کی او صدارت پچا کئی پا ملک وطن دا دا دنیا نظام دے اللہ دا غسی چونی سی بازی دا دی بازو لرا مزدورانو او رحمت ترستا وردے دا غنا یجمعون چی دی راجم کئی دا دنیا نظام اللہ پا دے طریقہ باندے جوڑ کڑے دے او دا دا چای دیو سی سر تعلق پیدا کڑے پلتا کڑی می بازی دا پاس دا بازو نا درجو مگر زولی دی منگ دی غنیان او بازی پا قیران او دارنگی دارنگ زنی مالکان او زنی مملکان مصاری چونی سی بازی نور لرخدمتگاران عثمانی چی خادمانی جوڑ کی دی بازو لرا تسیل پا دی آیات کی رد دا نظری دا مساوات دا شوسلیزم باندی وشن چه طول خلق دی پا مال کی برابری او دا غنی او دا پاکین مرتبه دی پا کی کمی او دا دی ردوش و اصن الکلام نا دا دا رب نظام دی و غدا غسی چلاولی از تحسین لجالنا گرزولی با میاغا چالا چه کپر کهی پا میروبان باچا دا پار دا کورون دی سخوفان چاتونا دا سپین زارونا لنتر بیداوی و معاری جا پاروی چه پا دی خیجا دا کورون دا پار دروازی و سرارونا و تختونا کٹونا علیها یت تکیون چه پا دی تکیاوی و زخروفا اداب ملا دسرو زارو گرزولیوی پا بیا با طول خلق کافی چی
وجعلنا للكفار سقوفا دا به بل د سرو زرو او مخکې ویل د سپینو خو ان کل ذالک نه دي دا ټول مگر سکه د ژوند دنیایي ده آخرت په نیز د راستا د پاره د متقیانو دی. وایا اشپیتم آیات پورې الباب ثانی دویم باب دی او په دې کې چې باتیں شپه خبرې دي غاټي غاټي زجر مورزین د قرآن لا ومن یاشو عن ذکر الرحمن نقیض له شیطانا سوچ اراز کئی د ذکر د مهربان باچانا منگول شیطانان مقرر کو پهو له قرین اغه مرگرے او د سمیلاری نه آړی دیما تسلی د نبی علیہ السلام لا سلوی خیات کې افان تتسمع ثم دارنګ په یو سلوی کې من با تابوز استا انتقام با تیوالو دارنگ پا دو سلویخ کی بیدره ما خبر دلیل وحی ده ترغیب ده قرآن پاک تا دری چلوخ چلور سلویخ کی پس تمسیق بی لذی اوحی علیک و اینهو لذکر لکا و لقومی بید چلوره ما اجماعی دلیل ده ده طول پیغمبرانونا واسال من ارسلنا من قبل کمیر رسولینا بے پنځم خبر نقلی دلیل دے دو موسی علیہ السلام نا ولقد ارسلنا موسی او بیا ولما ضرب ابن مریم نقش پگم خبر نقلی دلیل دے دو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام نا دا شپ خبر دی پدے باب کی و من یعشو سوچ اعراض کئی دا و ایم را غلے دے یا ایم را غلے دے شبکوری معنی دا دے وجہ نا مفسرین مختلف معنی کئی سوک چی علن شی دے ذکر دا اللہ نا مداری کا سوک چی غافل شی عراض کی دے ذکر دا اللہ نا ابن کسیر سوک چی عراض کی زانن کی زاد المسیر دے آشو مختلف معنی دی او یو معنی دا دا اغا سوک چی غافل شی دے یاد رحمان نا شاول اللہ اغا سو چلن شید یاد مهربان باچانا افضل تراجم اغا سو چلگ استرگی پٹی کی شمکور شی آسن الکلام دارنگ ابن کثیر آزاد المسیر مانی کڑی نو مقررو دلر شیطان نو اغا دلر مرگرئی وینو دا شیطانان لیسو دونو مالی دیلر دا سمیلار نخیل کئی چی دی دیلار مندن کی در دی چراش منتو های آرمان زماستا پمینز کے لیر والے دا مشرق و دا مغرب بے مشرقین کے تغلیب وکا مشرق لره غلبه اور کله په مغرب او به سال قرین بعد مرګره می ته چری ونا پد ان کی تاسو ته کلم چې ظلم کړه چې تاسو په عذاب کې وای شریک دنیا کې دا قانون دی چې یو مصیبت عام شي نو آسان شي چې په یو کس نی باندې مصیبت راشي نو بیا ګرانی او عامی لکه اوس دې ګرمۍ کې مثال یو سړی دو روزه نیولې او نور نه نیولې نو ګران وبوي خلق ویلی دلی چی اوبس کی ڈوڑی خری اٹلی کلاو دی و چٹول مسلمانان اغور و جنی ولی نارینا و زنانا و بالغانو نو پدی وجا که گرمین دا و رزی مگدی دی خدا رجا اللہ پٹول آسان اینو دغرنگ عام یو حالت راش خو عام خلق پی گریب تار اینو اغا مصیبت آسانی دا دنیا کی دا قانون دی او آخرت کی دا غسینہ دی آخرت کی کپ عذاب کی شریک می نسخ بای ولی انفعکم الیوم ایچاری وانا پدر نکی تاستا نام راز کلم چی ظلم کرے دا خبرا چی تاستا پا عذاب کی دی شریکی وی سن چی دنیا کی کما کان عموم البلوا یتیب القلب پی دنیا مداری کوئی او بیا دا خنساغ شیرون دی ولولا کسرت الباکین حولی علا اخوانهم لقتلت نفسی ولا یبکون مثل اخی ولیکن وعزی نفس عنه بالتأسی دا خنسا رور چاو جل امرو او نور خلکم پا خپلورونو جڑل بلکه دا دیر جڑا کون کی پورونو نوے نما با پا خپلور زان وجلے وے اگر چی دی دیورون زمال آلا تا نشی رسے دے خو بزرل زکا سور کون چاہم خلک پا خپلورونو باندی جاڑی اپان تا تسمی آتسالی دی اعتبار اولو کی کنو تا بلار اکڑندو تا چو گمراہ کارا کی یا ببوز تالا را نمک دینا انتقام آخستن کی یا بوکیو تا تاغا چو آدے کو دیسا مک پدی قدرت والے ہو
دلیل وحی منگولی ولگو پا کتاب چوائی کی گی تا تا اقینن تا پلار نیغا برابر دا ذکر دے استاد پارا استاد قوم دا پارا و سو پتو سالون زرد شستا سنبت پوسو شی او بلا مانا ذکر پا مانا دا شرافت تے روح المانی دا مانا کڑے قرطبی دا مانا کڑے راغب اصفهانی المفردات کی کڑے زاد المسیر کڑے ماجیدی کڑے دا قرآن ستا دا پار شرافت دے چرتا من گنانگار او دا شرافت کتاب تکی ناستن واقعی دا شرافت نکدا ذکر پا مانا دا شرافت ولی قوم اگزر دستا سنبت پوسوشی دا اجماعی دلیل دیش پاک دیش ناحل پینزی شامبیا کیم اجماعی دلائل ذکر شیو تا پوسو کدا غچانا چی من لگلی مخکستانا ادا د ختم نبوت دلیل هم شو در رسولان زمانی اگر زونیم سوا د مهربان بادشاہان خدایان چه عبادت کې دیش نقلی دلیل د ابراهیم د موسی علیہ السلام نه یقینا لګل موسی علیہ السلام په مجزو فرعون ته ډلې دعوت ول زر رسول در او مخلوقات کله چرال دی طبیعت نه په مجزو زمان ناسا پدا فرعونیان من ها د دې معجزو نه اسحکون خندلې به بکواس به کو او مان ری هم نه خو دې ته او معجزه چا بلوا من اخت ها د خپل هم جنسینا او سر عرب کی اغا معجزات تیر شیو نو امنی والدی لرا پا عذاب دا پار دی چی دیو آپا شی پا زید دی چی مسئلے منلی وی نو اٹا بیداویل اے جادوگرا او بلا منگ لرا رخ پن پس او دا آغا چی لوز اکڑی لتا سستا لوز سکی قبلی سر عرب کی تیر شیو اغا باندی بی توفان راولی گو بیا می په ملخان راولی گل بیا می پس پا گئی راولی گلی او بیا می پس دم وینی او بیا سینځخی یو سل سلور دیر نو دی ویل دا ځل دعا وکا چې دا مصیبت لري شي نو غا تاسو را خبره ومنو چا مصیبت به لري شي به به نه منلا ویل اے جادوګر او بالا موږ لره را خپل سواد دې چلاو زه کړه له تاسو یقینا موږ دا ځل لار مندون کیو زنی وی دی ولی مولا تساهر وی نو مانه دا شو اے عالمه اے مولانا سیب او بلا منگ لر را خپل پا سواب دده چه لوزه کڑه لطاسا لکدا مداری کوئی لی دارنگی دا ابن جریر تبری وی لی دارنگی دا ابن کسیر وی لی خو قاضی سن اولا پانی پتی رحمه اللہ تفسیر المساری که وی چه زما پنیز دا خبره صحیح ندا زکا دا اول وقت نوی ده تا جادو گروه دا اول وقت نوی ده تا جادو گروه نو دا خبره چی سو که دا پا مانا دا علیم ده نو رستم شیخ حسن الکلام کی وجه خودلی دا چی دا ده نهایت جهل دا وجه نا او دی خپل عادتی خبره نپریگ دی سر دا غینا ده یقینم و چی دا موسی علیه السلام گو قبول ده ولتا دعاو که چی دا مصیبات آنه لری کی خود ده باوجودیم اگر خپل لفظ د جہالت اے جادوگر مولای صاحب لفظ د ساحر ورتا د جہالت او د قامت خط په وجه وسوی کله وام چې لری کو دینا ز ناس دیل او زنه ماتول आवाज کړه فرعون په قوم کې ازما کو نه مال ر ملک مصر بچای د مصر او دا ولی په ای ګلان دي د حکم زمانہ افلا تبصرون ولی بصیرت نه حاصل وای دی فراول لے چی پا دراکی غفی ورکی وجہ داوا ویل داوالی زما پا حکم چلی گی اللہ روری چستا پا حکم چلی گی نور رو دا دل کی دل غفا در کوم چی داستا پا حکم چلی گی و کدا اللہ پا حکم افلا تبصرون ولی زرکتا ناسی لوی ام انا خیر ازغرم دیدی آغا سڑی نا ہوا مہین چی دا اسپک دے سر عراب دول اس کی ترشیو شیطان و بیلیو چه زغاریم زدی دوارا پیدا کریم دادی دو خاٹی نا شل قرآن سے بویل دو شیطان سوچانا سیر نپی جنی ناغا پیر آون دی اغم یلیو اما نا خیر زغاریم دیدی اغانا چه داس پک دی ولائی قادوی بین قریبا ندا چه خبریو کی دیم ابتیراوا زکر سر سات طاها شپک در کی ترشیو چه موسیٰ علیہ السلام دعا کری و لکنتی دی جب اشرح لی صدری و یسر لی امری و اهل لقطه من لسانی یفقهوا قولی ولی نرا غرزی گفتی اسوره بنگلی باوگان دسرونا
چې دا مالدار سرو بنگلی دی پلاسه دا راڈو گینٹی دیوے او جا ماحول ملائک یارا دیشو سا ملائک مقترینین جو سپکیو گانا قوم پل ناغی اطاعتو کدا قوم پاسقان کلے چا من غم جن کلو دا موسیٰ علیہ السلام دا غم جنی نا اللہ خپل تعبیر پا غم جنی وکا چا کلے من غم جن کلو نو بدنم تی نواخستا سره بنی اسرائیل کې من څلو رسول چې پایلې مستحق د عذاب یو دا چې هتک د نیکانو کې نو عذاب پر راځي لکه فرعون هتک کړی و نو دلې وایي کله چې غصه کړو موږ لا بدلم ته واسطه دی نه ډوب کړې دی لا راجمین غون وګرځول دی سلفن عبرت و مثلا نو مثال للآخرین د پاره درستانو سلف یو معنا د مخ کې تلین کی او د مثل معنا د عبرت اواز زاد المسیر او سلب مخ کی تلون کی دا سراج المنیر معنا کړي جمع د سالف دا هم ګرځول سلب مخکنی دا خلق د پارا چې دا د دې اسلاف شو چې چا د رب حکم مات کړي نو نتیجه دا شوا او دارنګه عبرت هم ګرځول د پارا د خلقو مثلا عبرت کلا چې بیانول شي زید مریم بی بی په مثال کې ناسا په قوم ستا من هو د دین سیدون چغی وای او وای زمون خدای غور دی کدا یعنی چې زمون خدای د دوزخ ته غرزيږي نو به خو عیسی علی السلام عبادت او شو غم غرزيږي مې نه بیان ای تعالی رلا جدل مگر د پاره د جګړې بلکې د قوم خصمون جګړه کون کې ده د دې نفع د ربط ما قبل سو په سو طریقو دی پینډی شیخ رحمه الله لیکلی دا تمهید دی واقعی دی عیسی علیہ السلام تا نقلی دلیل دی راغین په توحید چې کله قرآن کې د مشرکان و پرد کې عجز او عبدیت عیسی علیہ السلام په طریقې د مثال ذکر شي نو دې ته نه بیا چغې وهي او سینګي وهي ربط د پیرنی شیخ فرمای دی اتنه ما قول سره وت په څلور طریقو دی د ټولو نه زیات مناسب د شاول الله دی له وی قول دی هغه مطابق د ما قول سره ربط واضح دی مخکې ویلی وسأل من ارسلنا من قبلک د دین ثابت شو چې یو پیغمبر په شریعت کې د غیر الله د عبادت اجازت نه و ځکه چې د الله نه سوا څوک معبود لایق د عبادت نه نو په دې مشرکان اعتراض وکړ چه نصاراو د عیسی علیه السلام عبادت کړو که چرې په حقیقت کې هغه د عبادت لایق نه څنګه چې زمونږ معبودات او پاره کې تاسو یې وای نو مونږه راضی یو ځکه زمونږ معبودان او عیسی علیه السلام په یو ځای کې دي او په یو مرتبه کې دي ځکه چې دا غم عبادت شوی نو جواب هغه د توحید مسله کړې وه هغه د جهنم نم لري دی او ستاسو معبودان او هغه په یو ځای کې نه دي کله چې بیانولی شي ابن مریم په مثال کې نو قوم ستا د دې نه یسیدون خوشحالي کوي یسیدون معنا چغې وهي شر قرآن سے ویل خوشحالی چغی وحی زاد المسیر وحی زجون او وحی زمان خدایان غور دی کدا نوچه زمان دا دم عبادت شو منگا دا قبل خدایان عبادت کرے دا با پیو مقام کی نی بیان ایتال را مگر دا پارا دا جگڑی ندی بلکی دا قوم جگڑا ندی ندی سال سلام اگر بندہ چی نام کرے من پدا نہ جہنم لم نزی او کداغه عبادت شوه دے نو داغه په وجه خونه دے شوه دا خلق کړي پر زول مثال د پاره د بنی اسرائیل کر رضا شوه زمان او په ګرځو تاسو له ملائک پزما کې شي خلیفہ ګان بای او انه او دا عیسی علیہ السلام صحیح خبر ادا دا چې دا هو زمیر دا عیسی علیہ السلام ته راجه دے او داغه نزول داغه نزول چې کوم دی ابن کثیر او عائد علی عیسی دی ځکه بیان پاغه کې دی او داغه دا دلیل نقلی دی نو دا عیسی علیه السلام چې کوم دی نو دا نخه د پاره د قیامت ته ځکه په آخري قیامت په نخو غټو نخو کې او نخه نزول عیسی ابن مریم دی نو شاکی چې شک مکو دی تابعداریو کې زما د الله رنی غ دوا دی نړۍ تاسو له شیطان دا تاسو له دشمن کارا کله چې رالی عیسی علیه السلام واضح دلایلو وای راغلی یم تاسو ته حکمت او چې بیان کړ تاسو ته بعضې هغه چې تاسو کې اختلاف کو نو ویرېږئ د الله نه ومنئ زما
که دا غی عبادت شوی نا دا خلق و کڑی خود توحید مسئله کڑی دا تقریر آل عمران یو پنزوس مریم شپک دیش کی تیر شویو اقینان اللہ زمارا ستا سراب پا عبدو دا عبادت کئی آزا سرات مستقیم دا لار نیقا دا مختلف شلی ڈالی پا میانس پل کی و دیش مریم کی تیر شویو یو یعقوب یو بلا نستوری یو بل ملکان یو چاویل دخده زیده چاویل ایسا او اللہ یو شده چاویل دریدی حلاکت را کسانو دو پارا چه ظالمان دی ده عذاب دو رج دردنا کن انتظار نکی مگر ده قیمت چرا بشورتا ناسا پا او دی بخبر نی نو دوستان پا ده غرزی بازی ده بازو با دشمنانی بقره دو سالور پنزوس پانی من ده سی راڑا ولیو ولا خلا دوستانی با نی نو من گیلیو دوستانی با ده کافر نی الا المتقین مگر ده پرزگارانو بای یا عباد ندره باب ده اخیره پوری و خبری اول ترغیب ورکه و بشارت تفصیلی ده بین المجرمین پی عذاب جهنم ده مخبره تفخیر تفصیلی ده بیا یو اتهم ندره مخبره زجر بی اتخاذ الولد قل انکان لرحمن ولد بیا دلائل عقلیه دی سلوره مخبره واللزی پی سما بیا ده سرات دعوه ده چوالی سفارش نمانی نداتمی شبه جواب پینزه مخبره ولا یملکون او بیا ترافی دلیل شپگه مخبره او بیا اعلان ده برات و مخبره مخت نواره و قل سلام اے بندگان زمانہ ویر تاس نن رزی نو غم جنکی گا کسانی مان روڑے پاتن زمگو مسلمانان انو زی جنت تاسو بی بیان است اس تحبرون خوشال وی وی چلول وی چ دی صحاب کا سے رسلو نو کو بنا دی کی با ما غی تشتہی الان پر چ غاڑی نفسنا حامی سجدہ کی ویل یو عشق والا کون پی ما تشتہی ان پر سکوم لذت پی حاصل استر گیا تاسو دی کی ہمیشہ وی دا باغ نو دی چ ادے کڑی شوی تاس رب ما کو تم تعملون پا عملونو چه تاسو که سلی عرب دری چلوی که تیر شیو چل قرآن سه ویل ده نویلی چه سلی بم زواتو لطولی تاسو لرده که میوی دیری دی نفر اکونا کوی ویل مقابل تخویف این المجرمین اقینا مجرمان چی دی پاسات ده جهنم که خالدونا می شوی سپک بنشی دین عذابم پی مبلسون دی با دی که نامی دی من ظلم ندکڑ پا دی لیکنو کانو مظالمین دیو ظالمان آواز باو کیا مالک یا مالک ملائک لیقصی علینا ربک پیسلہ دیو کی پمنگ رابستا ما چانی ملی سے ابلی کلی چه خازین دا نار لے مالک نمی کو دلے دے لی اختصاصی ہی بی من ملکت دنیا زکا دا خاص دی پاگا چاچی دا دنیا واقدارانو میرا ملک او زما حکومت نو اغب ورتا نو اللہ پا دو زخون تا ودا ورارتای دا دکمتون والا او مالک ملائک تا دو زخم شر دے دا پاگا چا موازب دے چو زد دے مالک زما حکومت تے و میرا ملک نو دا غو باندی دے او دا جنت پا مشر ملائک چی دے غریزوان دے زکا دا مقرر دے پاگا چا چی رضی اللہ عنہم و رضو عنہم با چانی پا حوالا قاسمی چر لسم جل کلی کلی نو دی با مالک ملائک تا چگه وی چه پا منگ دی راستا پیسالو که ملم دی کی چه ختم شو و قنا دو آز باو که مالک ملائک پیسال دیو که پا منگ راستا نو مالک ملائک باورتا وی این نکو ما کی سون تاس دنگ تیرون کی وی و دیر ما دا پس باورتا دا آوازو کی وی دا چه دی ناره وی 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 نظر کالا پس باورتا مالک ملائکوی انکم ماکسون زر کالا رستو با جواب برکی حسن الکلام ترمیزی دیم جلش پا گاتے زمان سا چکم نسخہ دا پاگا کی کتاب تفسیر کی راغلی چه زر کالا پس باورتا مالک ملائکوی چه انکم ماکسون یقینا راغلی منتاست پا حق راکن زیاد ستاسن حق نابدگانو کے تدبیر کئی دی امران تدبیر وی نامو بری من منتدبیر کن کے خیال کئی چه مگناو رو جرگی سر رو پھٹ دیو جرگی دی بلاولینا زمان استا جد دی سر دی اکتبون لکل کوی اکوی دی میرا بار باچا دا پارا اولاد زی اول دی عبادت کون کنو ما خدا لو دی لو این دی شرطیا او دا پمانا دا لو دی او دا خبر پا سبیلی دا فرض و بی تقدیر دا کبیل فرض دا اللہ بچوڑے وی نو ما بی عبادت کڑے وی
فانا اول العابدین لو پوری زهازا لعبدته دکه من څو ځل دا خبره تاسو ته وکړه چې په شر کې عقول لازم نه ده فرض کدا ابن کثیر وایي سبحان پاک الله چې رب د اسمانو زمکه در رب داشت او نه چې دی بیان پر د دې رب تل کو نو زی ولا بو لو بیو کی تر دې چې ملاو شي د ورځ خپل سره چې د دې سره وعده کیږي او ولذي الله متصریف د اسمانو نو الہ او پیلار جهلا او پزمکه کې الہ دی یعنی متصریف دی سورہ انعام درې کې دا تیر شو او دا نه چې مکان دی والا برم تصرف تعالی چلی گی کہتا ہم اللہ حکمت والا پویا خاص برکت والا دے اللہ اگر اللہ خاص اگر رب چاہید اسمان و نظم کو سچ فمین دے دی کی دی اللہ سر علم دے قیامت تے دی تورا واپس شئی تبارک اللہ زی برکت والا دے مسئلہ من چڑلی و پرقان کی ملک بمراش چی پہر شی کی خیر و برکت اچھول والا دا اللہ دے وعندہ علم الساعة اللہ سر علم دا قیمت دے لقمان آخر کی مسئلہ چڑلی و دار حامیم سجدہ کی پرونی لی الیہ و رد علم الساعة و صلوی خواہ دے اللہ تبرا و پاس شئی سلو در و شبو جوابون امک کی دو سورتونی کی شیو اتم ولی تشفاد نمانی دا منگل سفارش کینو جواب وقتار ندی آکسان چی دی ولی سوا دا اللہ ندی سفارش مگر آغا سوک چی گواہی کری پا حق شفیت مراد شا یا الا من آغا چالا چی گواہی کری پا حق نمشکوله تی مراد شا چی مواحید یا گنانگاری او دی کپوی گی تراپی دلیل که تپوستی که چا پیدا کری دی لرا نخام خواب باوی چی یا اللہ فانای پا کن کم خوالا ولیشی وقیلی ہی دا مجرور دی نہ یو تفسیر پکی دا دے چدا پاغ ساعت و راتب دے وعندہ خاص اللہ سر علم الساعة علم دا قیامت دے وعلم قیلی ہی وعلم دا دے وینا دا پیغمبر دے مانا دا دا چی وقیلی ہی وعندہ علم الساعة وعلم قیلی ہی یو داشوان او یا دا غد عبارت پسد پا حسب دا مصاب دے تقدیر و علم قیلی ہی دے یا وہ پا مانا دروب با دے دیر کرتی ویلی دی پیغمبر رب زما دا غاولای دا زما دا یو قوم دے چین ایمان نراوڑی وما خبر اعلان دا براعت او بیکارت و سوکا پا قل فس پا نو مخوالا و دینا او دارنگی و قلوی و سلام دیتا و سلام دا بیکارت ادا محمد کی سورہ مریم کی ویلی نور کی ویلی فسوف تعالی منظر دا چی پویا باشای امتیازات خاص اتمی شبه جواب یو رد پا دو دلیلین دا مشرکان شل دویش کی چیو گمان پسیتلو بل پپلرون پسیتلو دارنگی شان دا عیسیٰ علیہ السلام پا کی ذکر شو چی اغا دا جہنم نلدی دے کپارا سی خندا کئی دارنگی لپس دا زخرب پا کرا غلی و زخرب پا کوایا